Fazer essa que é a mala, que é pouca lá para sim de carne, a dar para ganhar na guia para que diga que não se chama que é o bom aqui. E seria a gala que não se passe agora o pouco no último mais nas 15. Mas está com carne, se tiveram salmani, se vê ele isso. E seria sabá que já das vezes pronto a gala para dar o pouco amigo no dia para dar a não dar a cozuma. Puxa. اگه شاهزاده خان خود زن نپرود ته اگه داشتی دنیا رو آن کرده دنیا پاستر کرده شیوار رو نه چطور اگه لب بکی بوم اوبا بکی میل تاو ده نه زخوام چه زار رو لوا کی زار رو آه ابایی من دی دستار دشمنانیو اگه پیسی گتی اما من پیسی نگتو یه چون گیا سر زار شما زخو داتا تنویم دستار گورا پر پلار تنویم او کنه دوست سپوری که تو پلار ساتلی داو بس پوری زادم رتا دادا بوټه وکړه دا خو ستا پلار تا ساتلی دلته زما غ مزدوری او زما دې زینه مزدوری تا تمیل دی کیږي ډیر نه محرام مخزه ډیر نه محرام خدا دې نه وکړه مری په پرې ما تا وړه دلته چپ شه دادا چپ شه چپ شه چپ شه ابي اوس په دې برو دا خره کرا خوشي را خوشي یې ور دې دا نه بوږي ور دې او کنه سړیا ته خو به را نظر خلاصې خو به دې چل رانه نه دمه کېږي تا به رانه یو الله دمه کوي نو ما دا پته نشته چې زیره لوک لږ ولې پلات دا دا نو دا تاسو ته په خپل وګا ها اره که زیا چې را کول کړه نن دې او دې بسم الله پاګا بسم الله را خلاص او تر څه څه مو مقصد دې نو دا دا تا ته پته نه دا زلمه شه و ادا و ادا و ادا ها نو ادا غواړې ته ادا زنه په خپل مټو کټه په خپل مټو او ځان له واده وکړه ما په خپل موټو کړل او ځان له واده کړل زما دا په واده په تمه کېږي به نه او که د مور سره ځتې هغه چې تا له واده وکړي زه تا له واده نه نشم کولی خانه خوش یې لوړې لوړ ځي او لوړ راځي سل لپه راوړې کور ته او ماته یې ما له واده وکړه ته ځان ته وګوره واده تا له څو خپل لور درکوي په تا خله ځان غر کوي دا شته غرب غوبل زمن کم دی چې د عاشق نو سره زما په بلو ولري او ته یې ما له واده وکړه دا مخلې نه رخصه رخصه کړل نو واده ته خرابې آه وش بعد استاپ تا ولا كده كده تاكي نشرة كم تا برا نو نتي ده ده لا وان كده بس سنبالا وها أو بحبلا سنبالا وها زبي سنبالو آه زبنا بحنا خرزو وان وان ولا أو وان ولا تبى نلوك للكم كه أو وان ولا زمان نلوك نني لا بدون هنا ولا كده لا دون هنا لا نني كده بيا ما نمر تدا سبعة يوم لوك يا ولي ولا ولي يا ساتا خزي يزبي له خواجة كه أو نفسه بوب ديري ديري نفسه دا لو پر دے لو پر دے سکارو کا دماغ نے میرے کے گا کنا پارا میں تخی جی اوزا شابا دادا ہاں تو دماغ نے میرے کے گا اور کے گا ہاں او په لاره دی کوټه کا خیر شیشه کرا ونه شیشه کا او وی باندې لاړم در نه باندې مور لاړم زازا شیشه کنا چې زم بلارا ولی او زه شې دوه خوري چرګوري پشانی زه بس تا ایمان وګورم رخصه ده بعد مخینه بیا را نشي شیشه کې زم خلک شیشه کا کذا دادا په چمپونو می ورزه کوي تاله زه پیسې نه درکوم امور نه ورکوم کنه خو ای یو خبره می واوره بلوز به که خیر په دغه شیشه کې بلای چې راشي کنه او په دې باټو دی په ولم پرې دم دی نو یا خزه چاته د تراشا د غنم پاکا
چویل سمجھ لن دیتے آتا خور جن خودر تا پروت تے خدا سریا آخور میں چویل سی راشا آتا خود زلی زلی شو دقا خوری و سکی و زلی زلی شو مراش پیدا شو شو دنیا کارونا نبری کبول کار دے زمانی دا بہار غم و خادی دے زمانی مرد بنده نے پتا بانی تو خود زلی زلی شو اور اول تا خود پوری جن نپوتی دادا و ابوی خو وادتا تنکی خو دو وی چی مزدوری وکا ازان پخپر موٹ وکا او راولا چی وکو دلوا دو خود زبا یو کار فوما زم دی سندی مزدوری لا او طول مرگری بم خبر کم چی مرگرو زما پلار واده د تن کې خاوو او لاړه مې یارا سلام علیکم نشانا وعلیکم سلام یله کې شپیرا ډیر خوشاله خوشاله را رواني خیر خو دې کنه مړه خیر دې زما پلار واده د تن کې خاوو او پلار نو واده کې ځان کې نو مړه ځان نه خبره کنو زما واده د تن کې خو ها موټر کې ځان راغستو او جی دانی زاو او جی دا خو مړه بس څه کې کنه مړه مبارک شه الله دې خوشاله کا مړه ما یو خبره کوله ماشي زما واده په خپل موټر کې راوړ یاره څنګه خو خو یاره ستانه خو زما دا ځانوم نه لایمې په قربان چې څه تم تاریخ مو کو کنه ستا د رنګ نه مینه بزد به میټي در رسیدلې مینه اه یو خبره بره اورا ات بخو بوا چې راتلو یو دیګ بو بو دغه ته مو وینا او کغه دیګونو ولته چې دیګونو سم راوړ سیدا او لارم نه او لارم نه د په مخه دې خنه ګوره چې ته څه دیګ مخ کارن کو دا سې ساته تا خو ما په خپل مزدورې رسیدي الله دې تباکا چې تباشي ته په زمانه دا گاډې ویني ګډې دې خرکا دې خرچې رحم زاده لوري الله دا دې خو دې ډېر راوړي یاره کم دې چې راوړي مې دې یاره الټه قرضدار راغلم شبیره ها ما خبره کوله ما یا دادا مې وعده ته تنکي خو دو هی وعده ته تنکي خو دو مړ خو یار په خیر کې سړیا کنو زما وعده ته زما تا وعده ته نو بیا کې ول نه یاره څه انتظار دې مړ نو پیسې نشته کنه ما خو زکه تا ته وګنجه پیسې پکار دي پیسې پکار دي ها پیسې بچارته وشي کنه یار زره ستا په خوله د امین شین لاړم یارا باره الله په امان شبیرو بچه کم خوازن همون بیا خوشا نیم من دی ډاکټر پر طبیعت صحیح نه ده مونږ راځو بیا که صحیح ده حجی غو مهاراج باندې وکړو
خزروانه کړل چنګړې بوتل انا تاسو سره د چرته زی یې سړیا برشتي خبره کې زستانه مو په غوړم سمه نه ډېر سخته غلطي وشو وسنی انګلیان دي چې دي کنه دا چا به خوب ګوته باندې چا زین نه کې تا ما ویلو شیشه کې راوستل او دا شیشه کې مونږ غوري ما سره دې زی دا مامه مې خوري خوري چې سړټه دې لیو کنه دا قلاری کې ما ته په وخت ویلو خدي چې دا زیلې روان شي ورې غمو کا او تا په ټول مر ما سره څنګه تا چولا کله چرچا پیر خلک نه نه کډیږي څه کوي یا سړیا پای پرې شي لګړي ګړ شل یا خزي په کور کې به دی چکر لمی بوزم ته تیر په ما ته چې چرچا پیر بار کړ شي یا خانه ما خو شي دا مې شل وکړ ته بوزي تا کول می بل ګړي ګړي کو یا خزي نور څنګه کول می غړول په ټول کې مې زه په ځای کوزه کړې و مې درول چې څه دي خوخت یاده باندې خروما خو یو مې ربانی بو کې ابې دادا خبر نشي ما د هسپتال په توګه تر اوسه دې نه کېته اوس راځي ما څنګه دي خورلې ډاکټر په بدنامه چکر لاله که ډېر نه زیدي و دې لیدو دې شپ ته خپل معلوم کو دغه سې شپ ته ها یې سن یې خیالي وته نه کې په سنه یې وخت داسې دې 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 ګل نه منډه پروا نه ساتي ولې نه دې ولې نه دې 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 په سر نه دې تا وړې را وړې ما دا ستاسو هغه څه پوز دې دې هغه څه په کاله ځا ګوري کنه تا خپل بډا کوا ته بغلې وي ما ته به دې هم لکه په ویزه باندې پړم ونن نه ډیر خوشاله ما ډیر زیات خځي چې نن زه د شهر کړې پېښې او غرفې د ملوانچو خپل هغه څنګه نه زاسره بوت